السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي مشي نن پنځمه د څوار لسو ادریل مریض کال د سنبلې د میاشتې 15 چې د 2023 میلادي کال د سپتمبر د میاشتې 15 نیټې سره سمون خوري شکر رحمان حمیدی هم له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې د پیل څو تازه او زیاتو مهمو خبرونو ته هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزوف وایي له داعش سره د مبارزې په برخه کې له افغانستان سره همکاري مهمه ده. د ازبکستان د استخباراتو رئیس د شانګهای د همکارۍ سازمان په غونډه کې ویلي چې اسلامی امارت د خپلو وړتیاو په چوکاټ کې له نړیوالې ترهګرۍ سره مبارزه کوي او باید په دغه مبارزه کې یوازې پرې نه ښودل شي. د راپورونو له مخې د ازبکستان د استخباراتو رئیس عبدالسلام عزیزوف د شانګهای د همکارۍ سازمان په عمومي غونډه کې ویلي د افغانستان سرپرست حکومت د خپلو وړتیاو په چوکاټ کې له نړیوالې ترهګرۍ سره مبارزه کوي او د دغه هیواد د استخباراتي ځواکونه د داعش په وړاندې د جګړې په لومړۍ کرښه کې دي. هغې ویلي افغان شریکان باید د دغه کړکېچ په وړاندې یوازې پاتې نه شي. د زیاته کړي له داعش سره د مبارزې په برخه کې له افغانستان سره همکاري مهمه ده ځکه د هغه په وینا د مبارزې لوري کمزوري کول په دغه ډلې د پیاوړتیا لامل شي او د سیمې امنیت به لا زیات له ګواښ سره مخ شي. د اسلامی امارت مرستیال ویان حمدالله فطرت بیا ویلي دا واقعیت دی چې اسلامی امارت په افغانستان کې داعش ډله ځپلي او د هغوی ځواک یې له منځه وړی. هغې ویلي اسلامی امارت په بېلابېلو برخو کې د سیمې او نړۍ له هیوادونو سره پر دوه اړخیزو اړیکو باور لري او د دغو اړیکو د پراختیا غوښتونکی دی. یوناما وایي هڅه کوو افغانستان کې د نشه یي توکو بدیل کښت په اړه ګډه غونډه جوړه کړو. د یوناما مشر د ریاست الوزرا له سیاسي مرستیال سره په لیدنه کې ویلي هڅه کوي په افغانستان کې د نشه یي توکو د بدیل کښت او روږدو کسانو درملنې په اړه د اسلامي امارت د استازو په ګډون له ګڼ شمېر هیوادونو او بنسټونو سره ګډه غونډه جوړه کړو. آر پر خپله ایکس پاڼه لیکلي چې د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر په کابل کې د یوناما له مشرې روزا اوتنبای و عمل پلاوی سره وکتل. سرچینې لیکلي چې د یوناما مشرې ویلي هڅه کوي په افغانستان کې د کوکنارو او نورو نشه یي توکو د بدیل کښت د روږدو کسانو درملنې او له بزګرانو سره د مرستې په موخه د ګڼ شمېر هیوادونو بنسټونو ګډه ناسته جوړه کړي چې د اسلامي امارت استازو تباهم پکې ګډون بلنه ورکړل شي. هغې ویلي ډېر کار ته اړتیا ده چې په افغانستان کې د څو لسیزو نشه یي توکو د تولید او کاروبار اغیزې له منځه یوړل شي او خلکو ته مناسب بدیل کښت او کار پیدا شي. د یوناما مشرې دغه راز ویلي د افغانستان په تړاو به د یوناما درې میاشتنی راپور د ملګرو ملتونو د امنیت شورا له غړو سره شریک کړي. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر ویلي اسلامي امارت له نشه یي توکو سره د اغیزناکې مبارزې په موخه عالي کمیسون جوړ کړی چې له اړوندو اماراتي ادارو سره تر ناستو وروسته به د یوناما په ګډون له نورو نړیوالو بنسټونو سره ګډې ناستې ولري. هغې ویلي اسلامي امارت د نشه یي توکو په وړاندې روښانه دریځ لري او د هیڅ ډول نشه یي بوټو کښت او کاروبار ته اجازه نه ورکوي. سیاسي مرستیال ویلي نشه یي توکو سره د مبارزې په برخه کې د همکارو بنسټونو او هیوادونو مرستې اغیزناکې تمامېدلی شي. هغه هم دغه راز غوښتنه کړي چې یوناما د افغانستان حقایق او وروستي پرمختګونه له امنیت شورا سره شریک کړي. سعید خوستی وایي رسنۍ د نظام د اصولو په چوکاټ کې آزادي دي. د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت ارشد سلاکار قاری سعید خوستی وایي چې رسنۍ د نظام د اصولو په چوکاټ کې آزادي دي او اسلامي امارت د اسلامي او افغاني ارزښتونو ساتلو په رڼا کې د بیان آزادۍ ته ژمن دي. نوموړي دا څرګندونې په جلال آباد ښار کې د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت له لورې د ختیځو ولایتونو د ولایتي ویاندویانو نشراتو مسؤلینو او خبریالانو ترمنځ د همغږۍ په ناسته کې وکړې. د دې ناستې ګډونوالو خبریالانو او د رسنیو مسؤلینو دا ډول ناستې د حکومت او رسنیو ترمنځ د همغږۍ د پراختیا لپاره ګټورې وبللې او له مسؤلینو یې د خپلو ستونزو د حل غوښتنه وکړه.
پدغه ناسته کې د اطلاعات او فرهنګ وزارت ارشد مشاور قری سید خوستی د اسلامي او افغاني ارزښتونو پر رڼا کې د بیان ازادۍ او د رسنیو پر خپلواکۍ ټینګار کړی. نوموړي زیاته کړه که چېرته رسنۍ زموږ په سیمه او ګاونډ کې هغه ډول ازادي چې دوی زموږ لپاره غواړي هغه ډول ازادي وي، نو موږ به یې هم هغه ډول ازادي پرېږدو. رسنۍ ازادي دي د نظام د اصولو په چوکاټ کې. په دغه ناسته کې د سیمه ییزو رسنیو مسؤلینو او خبریالانو خپل یو شمېر ستونزې او غوښتنې شریکې کړې چې د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت مسؤلینو د حل برخه کې د همکارۍ ډاډ ورکړ. ترکیه د افغان کاروانګرو لپاره روزنیز پروګرامونه جوړوي. د ترکیې د همکارۍ او همغږۍ ادارې مشر د افغانستان د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت له مرستیال سره په لیدنه کې ویلي، هېواد یې چمتو دی چې په بېلابېلو برخو کې افغان بزګرانو لپاره روزنیز پروګرامونه جوړ کړي. د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت خبر پاڼه کې راغلي چې دغه وزارت د کرنې او مالدارۍ مرستیال مولوي صدراعظم عثماني، د ترکیې د همکارۍ او همغږۍ ادارې یا ټیکال رئیس فاضل حکیم اردوغان سره وکتل. سرچینې لیکلي چې په دې کتنه کې د ترکیې د همکارۍ او همغږۍ ادارې چارواکو اعلان وکړ چې هېواد یې چمتو دی د افغان بزګرانو لپاره د سبو د کښت اوبو لګولو، سرې ورکولو او د کرنیزو محصولاتو د قرنطین برخو کې روزنیز پروګرامونه جوړ کړي. خبر پاڼه کې راغلي دغه راز په دې غونډه کې د جغرافیایي معلوماتي سیستمونو او تر څنګ له لرې وټنه د کرنیزو ځمکو د څار او امکان سنجولو او د کرنې برخه کې د دواړو هېوادونو د کارپوهانو د تجربو شریکولو په اړه خبرې اترې وشوې. یاد وزارت لیکلي چې د کرنې او مالدارۍ مرستیال په افغانستان کې په بېلابېلو برخو کې د ټیکا د فعالیتونو ستاینه او د ترکیې د لا ډېرو همکاریو غوښتنه وکړه. د ټولګټو چارو وزارت چارسنباري له قزاقستاني سفیر سره وکتل. د ټولګټو وزارت چارسنبالي محمد احساسانی په کابل کې د قزاقستان له سفیر علیم خان یاسین ګلدب سره وکتل. په دې کتنه کې د ټولګټو وزارت چارسنبالي ویلي چې قزاقستان د افغانستان له مهمو اقتصادي او سوداګریزو شریکانو څخه دی. دغه راز دواړو لوریو د افغانستان د اوسپنې پټلۍ په ځانګړې توګه د خاو هرات د اوسپنې پټلۍ د لومړۍ برخې د څلورمې قطعې په اړه چې 30 کیلومتره اوږدوالی لري بشپړې خبرې وکړې. د قزاقستان سفیر ویلي قزاقستاني شرکتونه چمتو دي چې د افغانستان په بېخبینایي پروژو کې پانګونه وکړي. د ټولګټو چارو وزارت چارسنبالي د قزاقستان سفیر ته ډاډ ورکړ چې اوس په افغانستان کې امنیت په بشپړه توګه خوندي دی او د پانګونې لپاره ښه فرصتونه شته. د همدې کبله قزاق سوداګر او شرکتونه کولی شي له دې فرصت څخه د پانګونې لپاره ګټه پورته کړي. د اوکراین جګړه د روسیې په هوایي برید کې 50 تنه وژل شوي. د اوکراین په مرکزی ښار پولتاو کې پر یوه پوځي انسټیټیوټ د روسیې په هوایي برید کې کابو 50 تنه وژل شوي دي. د رویټر خبری اژانس راپور له مخې په دغه برید کې چې نږدې ټول قربانیان یې پوځیان دي 270 نور ټپیان دي. ویل کېږي چې په دغه هوایي برید کې دوه بلستیکي توغندي کارول شوي چې د روانې جګړې تر ټولو خونړی برید ګڼل کېږي. غزه کې لسګونه سهونیستي پوځیانو ته مرګ ژوبله اوښتي. د راپورونو له مخې د غزې تړانګې په شمالي او جنوبي سیمو کې د حماس اسلامي غورځنګ اسلامي جهاد او نورو فلسطیني مقاومتي ډلو سره په وسلوالو نښتو او چاودنو کې ګڼ شمېر سهونیستي اشغالګر پوځیانو ته مرګ ژوبله اوښتي. د حماس اسلامي غورځنګ د سیاسي دفتر غړي او ویان حسن بدران رسنیو ته ویلي چې د غزې تړانګې په شمال کې ځواکونو د اسرایلي نیواګرو پر په یو پوځي کاروان کمین وهلی چې په پایله کې 20 تنه اسرایلي پوځیان وژل شوي او 12 نور ټپیان شوي دي. دغه راز د اسلامي جهاد سرچینو د مقاومت اړوند الاقصی ټلویزیوني شبکې سره په خبرو کې ویلي چې ځواکونو یې د غزې تړانګې په مرکزي سیمو کې د اشغالګرو او زغره وال ټنګونه په بمونو الوزولي چې په پایله کې نیواګرو ته درانه زیانونه اړولي. د سرای القدس یا قدس لیوا ویان ابو حمزه خبر ورکړی چې ځواکونه په تیرو 40 ساعتونو کې د غزې تړانګې په بېلابېلو برخو کې په اشغالګرو ځواکونو ګڼ شمېر بریدونه کړي چې په نتیجه کې د لسو سهونیستي پوځیانو ته مرګ ژوبله اړولې ده. د ویلو وړ ده چې سهونیستي رژیم تر اوسه د فلسطیني مقاومتي ډلو د اداو په تړاو څه نه دي ویلي، خو ځینو اسرایلي رسنیو خبر ورکړی چې په تیرو 48 ساعتونو کې د غزې بېلابېلو برخو کې ځواکونو ته مرګ ژوبله او